الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. سلامونه او نیکې هیلې ټول درنو لیدونکو ته. نن یو ځل بیا زه یو داسې کورنۍ ته راغلی یم. په دې ماښام کې ما ته زنګ ووهل چې خورې مونږ ډېره ستونزه سره مخامخ کړو او د نږدې نه راشه مونږ سره خبرې وکړه او زموږ د کور د ستونزې ګوري چې د دې مور څه مشکلات ده. یتیم پلار دې شهید شوی او که مور دې نشته، یتیم پلار دې شهید شوی او که مور دې نشته، چې لاس دې ونیسي راتېر دې کړې د ژوند پر لاره، چې لاس دې ونیسي راتېر دې کړې د ژوند پر لاره، چې حوصله در ګرانې لیدونکو تاسو خپله ګورئ په دې ماښام کې زه همدغه دې کورنۍ ته راغلم او نږدې نه به ګورو چې دا خور څه مشکلات لري خپل په ژوند کې او څه ویل لري، ځکه چې ما ته دا زنګ ووهل په دې څو ورځ کې زه لږ مصروفه وم اوس راغلم. تاسو خپله به ګورئ دا کور هم وګورئ د دې ژوند حالت هم وګورئ او نږدې نه به زه خبرې کوم چې دوی څه مشکلات لري. یتیم پلار دې شهید شوی او که مور دې نشته، یتیم پلار دې شهید. سلام علیکم. سلام. ګرانې خورې تاسو خپل په ژوند کې څه مشکلات لرئ او څه ستونزه وه؟ تاسو ما ته زنګ ووهل او په دې ماښام کې زه دلته راغلم. نو هر څه مشکل د په ژوند کې خپل قصه خپله لیدونکو ته ووایي، هر څه مشکلات لرئ نو کولی شئ خپل دا خبرې هغوی سره شریک کړي. ډېر مجبور است خورې په یو لیور مې پروس کالی غریب ناجوړه و یو میاشتې بستر و غریب قرض کا پور کا خو مې یو لکه زما خاوند غریب قرضداره شو، بیا ونه واله د بل نه واله دارو وکړه دوا یې وکړه بیا مړ شو غریب، بیا د هغې باندې قرضداره شو، ډېر قرضداره شو. بیا زما خاوند دی دا هم کونډه ده هغه هم کونډه ده، یو بله د هغه کونډه ده، دا هم یو لیور ښځه ده خورې هغه هم د لیور ښځه ده، کونډې دي خورې یو کونډې دي. دا چې دی مکتب کې شپیره و غریب شهید شو، د دې چې دی غریب فروز کالي ناجوړه و شهید شو. هېڅوک نه لري. زما خاوند یې سپین ګیري سړی دی غریب، سبایي ځي ملا ځان چې او بېګا ماسخوتن 8 بجې 9 بجې غریب راځي. نو ډېر مجبور است کوم 2-3 لکه روپۍ قرضداره شو، دا کرایي کور باندې پروت است، کله د یو نه واله کله د بل نه واله د کور کرایه ورکړه د کور بیل ورکړه. ډېر مجبور است خور هېڅ شی هم نه لرو که ستاسو د وس هر چې شی کېږي د خدای دپاره مونږ ته لږ راکئ، هېڅ شی هم نه لرو. ډېر مجبوري ده زموږ، ډېر غریبه ده. زلمی زوی زمونږ نشته، دغه یو زوی دی زما او د دې وړکی زوی دی یتیم دی، دغه هېڅوک هم نشته. ستاسو د وس چر چې شی کېږي راکئ مونږ ته خورې. همدغه هم زموږ ارمان دی، همدغه هوس دی، همدغه مونږ د دې حکومت نه خواهش کوو، همدغه مونږ ارمان کوو چې مونږ ته چې شی راکړي، دا یتیمان وساتو، دا غریبان کورونه سم کړو. زره دغه زموږ کور ده، دغه ژوند دی، دغه زندګي ده. یتیم پلار دې شهید شوی او که مور دې نشته. جانې ستا د خاوند د وفات نه څومره وخت شو؟ 1 کال شو خورې. 1 کال شو. 1 کال شو. څو ماشومان لري خورې؟ 6 ماشومان. دا مشر دوی دغه ده؟ دغه مشر زوی دی. دا ټول یعنې ستاسو د ټول سرپرستي یوازې ستا دا یوه لیور کوي؟ لیور مې کوي. څو کسان استي په کور کې بیا؟ مونږ 13 نفره یو. نو دا ستا دا ماشومان تاسو تا نه دا ډوډۍ ښه جامې دا هېڅ تا نه غواړي خورې؟ کله یو خپل زاړه کالي ورکوي، کله بل ورکوي، کله بل ورکوي. اغوندې غریبان څنګه وکړو؟ د چا نه وغواړو؟ زاړه کالي څوک یو ورکوي څوک بل ورکوي، زړه یې درد کوي هماغه خورو. اغوندې غریبان څنګه وکړو؟ ستا لیور ستا خاوند په دولت کې و؟ د دولت نه تر اوسه تا څنګه؟ نه هېڅ شی مې تر اوسه پورې نه دی راکړی. مجالت ولي ښه مجالت دا ستاسو ده؟
یتیمه پلار ستاسو د واسه چرچ شي کېږي خو د خدای پر دا موږ ته راکړې ډېر غریب یې زمونږ یو سړی د غریب د غمونو نه لیونی شو سپین ګیری شو غریب کله یو ورندار ته ګوري کله بل ته ګوري کله بل ته کله خپل بچي ته ګوري موږ هغه هم ته خپل غیبي دی غریب ستا خاوند او زما خاوند هغه بړکې زوی دی زما څوک نشته خدای دا خدای دې دا څه شی نه کې دا نور ورونه خو مړ شو ما به څوک ساتي دا به څوک ساتي ګران لیدونکو تاسو خپله واورېدې او ولیدې چې دوی څومره ستونزو سره مخامخ دی یا دا یتیمان دا خورکۍ خپله قصه تاسو ته وکړه او د دې پوښتنه د دې خاوند په دولت کې کار کول عسکر په قندهار کې دولت هم د دې پوښتنه نه ده کړې تر اوسه په دې یو کال کې او یو کال مه جوړوي په دې یو کال کې هېڅوک د دوی پوښتنه نه کوي او د دغه خور یوه مېړه ده او دا ټوله کورنۍ د هغه په غاړه کې ده وایي یعنې موږ هېڅ نه لرو تاسو خپله دا کور وګورئ دا ماشومان وګورئ هغه ماشوم وګوره دا ټول جاړي د دې پلار هم نشته د هغه پلار هم دا ټول یتیمان دي نو تاسو نه زه دا خواهش کوم ورونه چې دوی سره مرسته وکړي د دغه یتیمان لاسنیوي وکړي او تاسو خپله واورېدو نو زه تاسو ته څه وایم ورونه خپل صدقه خپل خیرات دغه خور ته ولېږئ تر څو د دغه ژوند مخ ته لاړ شي او دا ماشومان مکتب ته لاړ شي مدرسه ته لاړ شي ښه جامې واغوندي تاسو خپله وګورئ د دې جامې وګورئ خپله ګوري دا ماشومان د هغه بل وګوره هغه وګوره ټول وګورئ تاسو خپله او دا د کور وضعیت تاسو خپله وګورئ چې دا کور یې سره کم دا د کرایه کور کې د خپله ګوري دا فرش نه لري پردې نه لري توشک هېڅ نه لري هېڅ یوازې دغه شپه ورځ تېرېږي په دغه کور کې کور هم کرایه ده او د دغه خور خاوند هم اوس مریضه ده خو یعنې د ورونه غم د دې خاوند همداسې کړی ده چې بیخي سپین ګیري وایي کار نه شي کولی خو ځي سهار ځي د غوږونو نه دروند دی خبره نه اوري غریب بیخي خبره نه اوري د غوږونو نه دروند دی شل خبرې ورته وکړه نه یې اوري د ډېر غمونو د لاسه وایي داسې ورځ کېږي چې موږ همداسې د شپې چې د دې خاوند راځي وایي هېڅ په لاس کې نه وي نه ډوډۍ وي نه د هېڅ دا ماشومان دي د خپل همسایګان نه وي ډوډۍ راوړي یا کوم بل شی هماغه خورو که راوړي خورو که نه وه همداسې کینو سبا یې شپه کېږي شپه پس بېرته سبا کېږي هېڅ وی نشته زموږ په کور کې نو تاسو خپله ولیدئ او واورئ دغه خورکۍ قصه هر څوک چې غواړي دې سره مرسته وکړي د دې لاسنیوي وکړي د دغه یتیمان د دې خورکۍ نو زموږ په واتساپ نمبر کې موږ سره اړیکه ونیسئ او زه تاسو نه خواهش کوم ورونه خویندې هیله لرم چې دغه کورنۍ سره مرسته وکړي او دا ویډیو تاسو لایک کړئ او شیر کړئ تر څو هغه ورونه چې نه ګوري هغه زموږ ویډیوګان وګوري او دې کورنۍ سره مرسته وکړي په هغه وخت کې هم تاسو ته دا ثواب رسېږي خویندو تاسو خپله دا کورنۍ ولیدئ د دې قصه دې واورېدو او تاسو خپله د دې ژوند وګورئ دا فرش وګورئ او دا کمپل همدغه اوس دا کمپل ما لپاره دلته واچل چې کور دې باندې کښېنه نه توشک نه لري نه فرش لري نه پردې نه کمپل وي په همداسې یو دوه دانې نور کمپلونه مو شته وي دا ټول کورنۍ په همدغه کې شپه وي سبا کوو مونږ تاسو خپله وګورئ او ورونه خویندې تاسو خپل په دغه یو وضعیت کې ځان قرار کړئ بیا وګورئ چې څنګه دا ژوند څنګه مخ ته ځي دا دومره ستونزې سره تاسو خپله وګورئ او بیا پوهېږئ چې دغه یو حالت کې یعنې ژوند کول ډېره سخته ده په دې داسې یو کور کې په دې ژمي کې چې نه فرش وي نه توشک وي نه کمپل هېڅ نه لري او هغه ورونه نه زه خواهش کوم هیله لرم چې هغه ورونه چې د څوک وسه توان دغه کورنۍ سره مرسته وکړي او دا ویډیو شیر کړي تر څو هغه ورونه چې یعنې وسه توان لري پیسې لري سرمایه داره دي زموږ ویډیو وګوري او دا کورنۍ سره مرسته وکړي او دغه یتیمان لاسنیوي وکړي تر څو دغه یتیمان مکتب ته لاړ شي مدرسه ته لاړ شي ښه جامې واغوندي خو بوټان واغوندي یو فرش دې ته واخلو کمپل واخلو نو ورونه تاسو نه زه دا خواهش کوم چې خپل خیرات صدقه دغه یتیمان ته ولېږي او ستاسو خیرات صدقه په دغه یتیمان باندې کېږي او د دې حق موږ ټول باندې ده چې د دوی پوښتنه وکړو هر څوک چې د یتیم پوښتنه وکړي په آخرت کې الله تعالی هغوی ته اجر ورکوي او هر ورور خور چې غواړي ما سره مرسته وکړي زما په واتساپ نمبر کې ما سره اړیکه ونیسئ زما واتساپ نمبر 0 ده خپل مرسته موږ ته راولېږي او زه ستاسو مرسته په شفاف ډول دغه کورنۍ ته راوړم دغه کورنۍ ته به هر څه اخلم د دوی ماشومان ته د دوی کور ته نو هر څوک چې غواړي موږ سره مرسته وکړي زه ستاسو په خدمت کې یم